अशी जे ओळीचे नाळ जाण वस्तू ना नाळ जाण वस्तू ना तीर शपी तीर शिरे नाळ जाण वस्तू ना तीर शपी तीर शिरे दहा पेरू अवगुण शकून किशे हे रिश्वरे वाई रजा दा दख्याली फलसफो दा वर्णने वाई रजा दा दख्याली फलसफो दा वर्णने آسی چستا اوضو جذبوت ہے اپیل کول آسی چستا اوضو جذبوت ہے اپیل کول ہو نن جذبت اقتدار پا اللہ ہو دشوا عزیز مانی روان روان کسو خبرو پارا آستا سو پڑھی درون استقبال کی بسم اللہ الرحمن الرحیم د خانانو بسوایو چې خانان دي د خانانو بسوایو چې خانان دي ملنګان د پښتنو خپل کې وران دي او د مودو نه د سندونو خوا کې وسو خو زمنګ پسلونه وسم په باران دي او وخت دلته چې قدم دینو په خیال ګدا وخت دلته چې قدم دی نو په خیال ګدا د دې خاورې کاڼي بوټي شهیدان دي او دا یو سو یاران کنوې زبنوما زما ژوند خدا یو سو خواږه یاران دي دا هم د ډاکټر صاحب شاه صابر چې هغه هم داسې صاحب د فکر ملګری و هغه هم زموږ نه داسې لار باندې تللی دی خدا دا آغا عزیری می لگولا دا سی سی دی یاد پا دی دستور کی رونو ز آسی سی دا پینزه ویشتو کالونا پی جنم او ز دی جلسه تبا یو سل زل را غلیم دا دی نبو هم زیاد را غلیم ز علکو ما وڑکیو ما خوز سیاسی ورکرو ما دا دغا پکر ملگره ما زه په پټای کې چې کم دی نو نه سیکرټري وم او نه زما سه ډیوټي وه خوهلته کې مالا دا لومبی ځل و چې زه جمیل لالا به اوس راشي زموږ سیاسي استاد و مالا خطونه راکړه وی چې یاره دا د لاور خطونه دي جلسه دي ما ته نه جلسه معلومه وه نه لاور خو زه مخکې جلسه ته راورسېدم ټکنده غرمه وه او اسی صاحب دکان و او ماشین چلو هغه سره لاړم هغه چې یو بل سره پیژنګلو شوه هغه له مې هم خط ورکړه دلته نور ملګري هم و هغه هم خطونه مې هغه له ورکړه هغه وی دا به زه ورکړم خو ما ویې د لاور خطونه وي لاور ته په کومه لار لاړ شم هغه وی زه دوکان بندوم او تا سره په دې منځ لاره باندې زما ټکنده غرمه وه او په دې منځ لاره باندې موږ روان شو او دا د انځرانو سوري او دغه هغه ماضي او هغه چې کوم دی هغه وخت زما په دې ذهن کې نقش شوی دی چې موږ روان وو او هغه په ملکي او بین الاقوامي سیاست ما ته خبرې کولې په لاره لاره داسې ډېرې کیسې دي یو ځل موږ ما له مخې لراغې ما نوې جامې اچولې وې په سوابه یې ډکې ناڅاپه راسره میلاو شو ما ته وایي وایي اقتصادیات دې جوړ شوي دي ما وی ماستر صاحب اقتصادیات یو شان دي خدا مونږ چې اس کې غړی ګرځو د دې د پاره ګرځو چې څوک دا ونه وای چې دې باندې ژوند بار شوی دی بوج شوی دی اسی سه به داسې خبرې کولې او د اخیری کې چې کم دی نو ډېر زیات دفتر ته به راتل ته عوامي نیشنل پټی دفتر ته یو زوی و هغه وی په ما خو تیره شوه خو زما د زوی له چې لږ غوندې داسې سډیوټي وي نو ښه به ما ډیر زیات کوشش وکړ خو هغه ارمان اسی سے زړه باندې وړو
یو ځلی زاون ور راغلیو دلته زمونږ دی وملګری واده ماخام نو واده خو مونږ وکړو دستوره کې شریک شو ډوډۍ ملته وخړه خو ده ته ما وی یاره شپه به چې کم دی نو داسې ځای کې کوو چې یو روخانی یو ماسټر صاحب وي او مونږ دواړه یو او چېرته د ارټ کوټۍ مونږ رالو آسی صاحب تا د کور ور وډبو هغه راووتو او وی ښه څه به کوئ ډوډۍ مونږ وی ډوډۍ خوړلې ده لس بجې دي د شپې جمع دی یخ جمع دی مونږ ورته وی زو روخان سره آو دغسې کیسه ده هغه د کوره لاټین راوغه سارا نه مخکې شو په لارې راته وی د لاټین چې چا سره یي که نه